وسه دې راځي ځاو لکه مونږ درې وسه یا کاسا نه غره مو سیګار نه غړ وړ ګرځو هټه په دې پرو جی راځي کا په روټه کوټه دا ورچا ونی وداو ګره سودی جو هغه نه رکه اوس لایف ولګي دوه ها اوس سې دو زګر کوم ها سلام علیکم روٹے لگے زبردست زبردست بالکل کنا او دې کې اس کمه پیښه دې موږ څو غاف پښاپ دې موږ خپل زی دې بالکل او دې دمر پریس دهو الله دې خیر دې دغه دې پرویز دې او پټوج نو ستې دې نه پټوج دې به نو ستې کنه ټول ته دوا سلام ټول ته به شګو دا فن نه چرګه دا الوک پټر چرګه هر سشتا نه نه وی خبره کمه نشته ګوره دا خبره ده دې نه مزه دې پکې یو خبری خوری بش پڑا ہوگا ٹھول رول لو لکا شگار مغاو شو مے لیٹ رول لو شمن لکا دس وش جی من تم تیرو کنا امن لو تم چم لو مبارک شا او لکا بس مو تر تم تم برکی لائف تک نہ لائف تک یا یا من لو کی دے گا زرا سطر فل گتم چې کتو سی په کینو مزه به کړی وخه لگا خبره ته څه چی بس امن الله ته خبره کوم امن الله ته د پر د سپیشل پا څنګه ته لږه خبره سي ټیک ټاک هالو ډیرلم ډیرلم اتاګه موږ خلک په کینو سي دوی نه دچ مجدي کنه دلوچ خپل کول نه خو نه اړه وژنه ده لکه نو مونته دري تی دې مبارک سي لکه جګري لکه زبير پکې پوت دې سردار پوت دې ګوره ټول ته دوه سلامونه پاک نظر الک نظر علي پکې رولو نظر علي ير ارمون کته وای کرا پی مونږ ډېر سور به کړو پوښ پټ ډېر ارمون موته وکړو الک وو ته وخت مو ته سو وي ډېر ارمون مو وکړو خو بس وای دې ګره پروګرام ولا ګره پرو نظر علي دوه ګورای نه عمران دل کیا دین عمران کرونا پہ گڈے زور کرے کلی ودا او تا ټول ته دوا سلام بس الله تعالی مرغ جوړ لرا پوښ او دا یو پروګرام در تعالی په خاص وکي او بس شتا نه دو بیمار زور کړه پوښ ور تعالی ټول د خیر پیش کې د سبا کې بیمارونه نه تعالی شفا کړه امين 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 دا غره اوس مې خپل ګروپ ته ورسو دو دې اوسه بل ګروپ ته دوینه دو لکه دو چې کوم نه دو پیژنه کې دې شي لزبره نه پیژنه او د برمنګم نه پیژنه دو یې مسره ډیر مند تر وګه او باری و پر مار د ویلوټ دے الګ مخ خوشی کنه نو شیرو نمایدا په شیرو پیندې شي او سلام بتو کی دو سلام
السلام علیکم دے اصل شو تو دوم پک پک اندیش لے کنن سبو نن سبو پبنگم کی دی زور شتا نو تب کی تو وصلو میا جو دی نی بگی بس بوتر نٹول تو وصلو تو ہڈ پچ زی دی ہوئی بار خود مت تیس تیس دی ہوئی اسلم دا ٹائم جسلم دا کتی وی نو دا غامر دے دل کو دی نو دا غامر نی مسرا دے بس پر ٹیلی فون چھو اکدم اکدم بالکل بالکل السلام علیکم میری طرف نٹول تو مبارک شاہ لگا بس کار سڑا رہا پخل پاگ میرے بالکل صحیح ہوں شگارم پروگرام شو لگا مہندی پروگرام شو شو سب تو خیر سلاس بجے ٹلے دا والا دے بخیر وہ نیو کی او کا سک پوتی وی دیکھے بے مونا سکیر وی کپ کولات وی کپ دیسے مونی وی مونا سپکیر وی نو بالکل اگے دے پورا سپیشل خبر دے او نظر کتے وے نو ڈیر مزا بھی کری وا گولی ادم چے بس تو تا ڈر دو سلام الا کہ دلو جے تو لائن شو ہاں الا زتو لائن شو زتو لائن شو تو دے پورا سپیشل رولو زتو بتو دے بس روی شو کر دو نہیں زتو الا کہ ایمان تو پہلے ایمان تو تا دو سلام کی ہن دو نہیں انشاء اللہ بس مجھ نو خو بخیر شے پدی وچ تب بان میں مجھے کہ دا کرونے سے رکڑے اس پہ یو پی نٹ تر سب بیٹھ رہے کھایا ہے اس بیٹری بس ختمی جی دلو ایتا سینو سے لیکن بدیرے کے نوزے مانا مانا نظر والا بس کا نظر ویٹر خوان بے کڑے ہوگا سام دے یہ مندر ہے تو گھر پچی دا کنا ایتو جیتو دی پورا کم خان مدر غٹ نو انا سر پہ کلا کلا کونے میر کو آپ کے مطلی بات ہوگا بینوب تے دیوٹے ہوگا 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 بینوب خلونه دی سگو سه خزا ان شاء الله خیر صاحب ما خاموش ها ان شاء الله خیر صاحب او ندیم ته ما دلونو ما ته ما مسلم ما ته ما چې ډېر ډېر دوه سره ما بس الله پاک په خیر ارڅو ګلو رشید لو ما ته ما د تاسو دوه برکات ته بس لکه وی خبره کمه نو ډیره مننه والله ته لکه ایزاد دې کو ارش په خپل دی بلکه شو شو بس موسرم بیٹری خاتمه شو ان شاء الله سبب خیر صاحب کی لکه الله کړه خیر وي الله فامون